بسم الله الرحمن الرحیم طول نمخ کی سلامونه نه کی هله احترامات وای او د روایت تر مخ زوم در سره خپل کلام شریکوم او غزل نمخ کی اور کوټه شانتا آزاد نظم زما د ژوند اساسا زما د ژوند اساسا فقط یو سو ټکا ریخی ریخی جامد بدن اغه هم چرتا یو پردی زای المرای کی یو هنگر زنی لجب راز وڑن د داسې لکه هرو مرو د مشرانو به اجازت دا غزل در سره شریکوم ویروی می ویروی می یو لړزان د غوند سیورې ویروی می یو لړزان د غوند سیورې ویروی می دیوالونو کې نړان د غوند سیورې ویروی می او یو کک نسته د فطرت قفس ته اور اچوي تختی یو ککنسته د فطرت قفس ته اور اچوي تختی د وزر حسان د غند سیور ویروی می او سپړی سپړی رپی دن کې دی واګی یعنی گل سپړی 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 رپی دن کې دی واګی یعنی گل سپړی په ډیوټ کې رپان د غند سیور ویروی می او مجسم خاموشی میں کڑپشی ماتشی زروچوی مجسم خاموشی میں کڑپشی ماتشی زروچوی اندیخنے ستا یو چلان دا غند سیور ویروی میں او جون پردے مخ آچولے بو بلا دے وہمی او رے جون پردے مخ آچولے بو بلا دے وہمی اورے را پسی لالہان دا وند سیورے ویروینے ملنے